پښتون راغلی میلمه محمد ظاهر صاحب ته بلنه ده چې راشي او خپل شعرونه د مینهوالو سره شریک کړي. محمد ظاهر صاحب. لکه پلیز ظاهري ناستو خلکو منګله پې ډېر پهر پکار دی. ناستو خلکو منګله پې ډېر پهر پکار دی، په بنیر پهر پکار دی، په منیر پهر پکار دی. د ټکو نه مخکې منیر له به دومره کامیاب پروګرام په کتاب باندې مبارکي ورکوم، وخت ډېر نه ضایع کوم. مور راته وي تا پسې ډېرې ژړاګانې کومه، په هر مانځ کې درته ډېرې دواګانې کومه. مور راته وویل دوبۍ د ښکلاګانو ښار دی، بیا مې مور وویل دوبۍ د بلاګانو ښار دی. مور راته ویل ته نشي دي او شراب بچیا، هسې نه ژوند چرته کې ځان لکې خراب بچیا. ما ورته وی زما د ستا په سر قسمې مورې، چې ستا دوا را سره وي ژوند به مې سمې مورې. ما ورته وی معلوم دی هم راته اخلاص دی مورې، زما په سر د دواګانو ستا ډک لاس دی مورې. ما ورته وی زه به د سیالو سره سیال درځمه، چې پیسې وګټم نو کور ته به خوشحال درځمه. ما ورته وی زما ښکلی ما بڼ شین څنګه دی، بیا مې ویل ورته زما بچې یاسین څنګه دی. بر جوړه کنګیر کلی سره نانسیر کلی دی، مارګرو دغه زما ښکلی د منیر کلی دی. مې ویله مې اشلوایي د کمال شعرونه، ما اورېدلي دي بلا د غورغوشتوال شعرونه. ظاهر وایي مور خو مور وي او مور وي که نه، په دې دنیا کې تې خواږه وایا څه نور وي که نه. بېګا مې ښه په لپو او لپو څکلي دي ساقي، دا ځکه سترګلې مې پړسېدلې دي ساقي. بېګا مې ښه په لپو لپو څکلي دي ساقي، دا ځکه سترګلې مې پړسېدلې دي ساقي. او یقینو کا د خپل زړګي کې چا چاله ځای ورکما، یقینو کا د خپل زړګي کې چا چاله ځای ورکما. په هر کلي کې دومره بلا ښکلي دي ساقي، دا ځکه سترګلې مې پړسېدلې دي ساقي. خبره مې د زړه نه خولې لراشي او بیا واپس شي، خبره مې د زړه نه خولې لراشي بیا واپس شي. دا شونډې مې په دې وجه چاودلې دي ساقي، دا ځکه سترګلې مې پړسېدلې دي ساقي. او منم چې د قبلې غاړې باران نه خطا کېږي، منم چې د قبلې غاړې باران نه خطا کېږي. وریځې په درې سرو پړکېدلې دي ساقي، دا ځکه سترګلې مې پړسېدلې دي ساقي. او ظاهر وایي زما په خود خیلو کې سړ دي، ظاهر وایي زما په خود خیلو کې سړ دي. زمونږ په ما بڼو واورې اورېدلې دي ساقي، دا
زکا استر گلی میں پڑسی دلی دی ساکی بیگام خواب لپو لپوس کلی دی ساکی دا زکا استر گلی میں پڑسی دلی دی ساکی. والسلام.